الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين زماد دین اسلام عزتمندو مشرانو مسلمانانو رونو یقیناً دنیا کی چی اللہ تبارک و تعالی دا خپل بندہ او انسان پیدا کړی دی دا اللہ رب العالمین بے فیدی نه دی پیدا کړی دا انسان او دا مسلمان دا د کائنات شاهزاده دی اللہ جل شانہ قرآن مجید کی فرمائی افحسبتم انما خلقناکم عبثا یا خلقو تاسو سا گمان دی چی تاسو اللہ رب العالمین عبث پیدا کلیے بے فیدی اللہ پیدا کلیے نا بلکہ اللہ جل شانہ چی تاسو پیدا کری یو مقصد دا پر اللہ پیدا کری تو حق مقصد دا دے چی منگو تاسو پا دنیا کی زندگی تیرو نو اللہ رب العالمین چی سنگ غوارم اقا شانتی تیرو وہ زما عزت مندو انسان یو مسلمان دے یو طرف تک کافر دے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی الدنیا سجن المؤمن دا دنیا دا مومن دا پارا قید خانہ دا
وجنت الکافر او دا دنیا د کافر د پاره جنت ته. مقصد دا دی لکه څنګه چې مسلمان بندا د خپل اعمالو په وجه باندې جنت ته الله رب العالمین کله بوزي، نو جنت کې به ته وویلی شي چې ستاسو ټول خواهشات هم دلته اوس پوره کېږي. ولکم فیها ما تشتهی انفسکم، یو خواهش هم په جنت کې پاتې نشي، ټول خواهشات په الله پوره کېږي. دغه شانته کافر تم اجازت دی چې دا دنیا ستا د پاره د خواهش ځای دی، خپل خواهش دې پوره کړه. وما له فی الاخرة من خلاق، آخرت کې د الله سره بیا څه بدله نشته. مسلمان د پاره څنګه قید خانه ده، یو قیدی جیل ته لاړو د خپل جرم په وجه باندې، نو دا قیدی په دې جیل کې دننه د خپل چاہت مطابق زندگی نه تیری، بلکې دی غریب هم د حکم محتاج دی، دی چې څه غواړي هغه نه کېږي. دغه شانتي مسلمان بندا به په دنیا کې د قید خانه شانتي زندگی تیری، خپل خواهشات والا زندگی به نه تیری، د خپل خواهشاتو پسې بدی زینا. او زما عزتمندو، دا الله تبارک وتعالی مونږ او تاسو باندې قسم دې ډېر زیات احسانات دي، ډېر احسانات دي د الله. الله تبارک وتعالی خپل کتاب کې فرمایي وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. اے زما بندگانو، که تاسو زما د نعمتونو گنتی شروع کړل، شمارلم شروع کړل، زما د نعمتونو شمار تاسو نشئ کولی. و زما عزتمندو، د الله مونږ باندې څومره احسانات دي، دا مونږ او تاسو له دا ښایسته شکل چا را کړی دی؟ الله را کړی دی. ګوره انسان باندې درې حالات راځي. یو انسان باندې ماشومواله راځي، یو انسان باندې ځواني راځي، یو انسان باندې بوډاواله راځي. د دې درو خبرو سره مخامخ کیږي. بعض به کې بوډاواله ته مونږ نه رسي، بعض به کې ځواني ته مونږ نه رسي. دا خبره د هر هغه چا کوم چې بچا باندې دا درې حالت راځي، یو ماشومواله، یو ځواني، یو بوډاواله. اوس په دې دریو حالاتو کې د انسان یو حال باندې الله د ذات نه یقین دی، نو رب العالمین وتا بغیر محنت الله دنیا ورکړي. او د هغې مثال واضح دی. کله چې د مای د پوندو انسان د مور په خېټه کې دننه دی، نو دا ماشوم چې د مور په بطن کې دننه دی، د دې ماشوم خو کمپنی نشته، د دې ماشوم خو بینک بیلنس، پراپرټي، کاروبار، تجارت نشته. دې ماشوم ته الله تبارک وتعالی د مور د نوم په ذریعہ باندې خوراک ورکړي. نه کاروبار شته، نه دکان شته، نه تجارت شته، نه پراپرټي بینک بیلنس شته. بغیر د دې سيزونو نه رب العالمین دغه ماشوم ته الله تبارک وتعالی رزق ورکړي. به چې کله دا ماشوم پیدا شي، نو چې کله ماشوم پیدا شو، نو دغه ماشوم الله جل شانه د دې د مور د جسم نه دو چینه وته الله رب العالمین کولاوي. او په دغه چینو کې الله رب العالمین دغه دودو کې الله دومره طاقت خو دې دی چې به دا طاقت هم الله پاک مختلف خو دې دی. مصر کې په یو مسله رااله، مصر کې دو زنانه وي، دو بچي وشو، یو زنانه الګ وشو، د یو زنانه جنې وشو.
کله چې دا پیدا شو اسپیټال والا ماشومان بار تک للا به د اسپیټال محکمې ته دا پته نه لګېدل چې دا جنۍ د چا ده او دا هلک د چا دی پته ورته نه لګېدله اوس دو شنګ شو پن کې شو چې دا به اوس څه کوو دا جنۍ د چا ده دا هلک د چا دی نو دې باندې بیا دو هغه مسله راواخیستله جامع ازهر چې کوم مدرسه د مصر کې هغې ته لاړل چې بھائی اوس د دې شریعت کې د دې مسلې څه حل دی دا جنۍ چاته ورکو دا هلک چاته ورکو هغو په دې باندې ښه پوره ریسرچ وکړو لیکن هغه مسلې وضاحت یې ونه کړو او تیر آخر کې دا مسله پاکستان ته راغله الله تبارک وتعالی پاکستان کې اکابر علما پیدا کړي قسم ډېر لوی علما الله پاکستان کې پیدا کړي پاکستان ته چې الله کوم علما ورکړي قسم دې ټوله دنیا ته الله پاک داسې علما ورکړي داسې ښایسته لوی علما په دې پاکستان کې الله پیدا کړي او دومره ښایسته مدرسې په ټوله دنیا کې د ټولو زیاتې مدرسې پاکستان کې دي په ټوله دنیا کې د ټولو زیات حافظان د پاکستان نه فارغېږي دی پاکستان ته الله پاک دومره لوی مقام ورکړی چې کله دا مسله پاکستان ته راغلو پاکستان کې بیا سرحد ته دا مسله راغله دې 400 کې یو عالم هغه ورته پاڼه باندې ولیکل وایي دا خو ډېره اسانه مسله ده د دې زنانو د سینو پی هغه لیباټرۍ ته ویسئ او په کم پیو کې چې دوچن طاقت و د هغې به هلکي او چې په کم پیو کې نیم طاقت و د هغې به جینۍ وي نو چې کله لیباټرۍ ته ویوړل د هغې نه دود ویوړل لیباټرۍ والا رزلټ راوباسو یو پیو کې دوچن طاقت دی پیو کې نیم طاقت دی وایي دې نیم والا طاقت ته چې کوم دی دې ته جینۍ حواله کوي او په کم پیو کې چې دوچن طاقت دی دې ته هلک حواله کوي اوس په تاسو وایي دا مسله څنګه وباسي مسله واضحه ده په شریعت کې چې کله د مال تقسیم کېږي میراث یې ورته وایي په دې کې د هلک دوه حصې دي او د جینۍ یوه حصه ده او دا د الله نظام دی چې د دقې مور نه الله جل شانه چې کله جینۍ پیدا کړي هغه پیو کې طاقت نیمګړی طاقت دي او د دقې مور نه چې الله پاک هلک پیدا کړي دغې پیو کې الله پاک دوچن طاقت اچوي داسې ذات دی حالانکه د زنانه په مقابله کې نارینه طاقتور وي هغې ته الله طاقت ورکړی دقه یو مور دی دقه پلار دی نارینه کې طاقت سیوا دی او زنانه کې طاقت کمزوری دی دا ټول څوک کوي رب العالمین یې کوي الله یې کوي الله چې کله دا ماشوم پیدا شي نو دې ماشوم ته الله رب العالمین د دقه مور په ذریعه باندې دود دې ته میلاوي نو چې کله په دې باندې دود بند شي نو دې ماشوم دا سوچ نشته چې یاره غرمه به څه خورم او ماښام به څه خورم دا فکر ورسره نشته الله جل شانه دې ماشوم ته رزق ورکوي نه د دغې ماشوم څه کاروبار شته نه څه تجارت شته الله تبارک وتعالی دې ته رزق ورکوي خو چې کله دا ماشوم هلک بلوغ او ځوانۍ ته ورسي قوت ته ورسي طاقت ته نو بس بیا دې شیشې ته ودرېږي شیشې ته چې کله ودرېږي سونډي باندې لاس ووهي او دا خپل مټ داسې وپړسئ چې یم و جزیم نو رب العالمین وایي اوس ګرځه د دنیا پسې سروالی بروالی ګرځه هغه رزق چې ماشوموالي کې ما تعالی درکوو هغه شان رزق اوس ته نشي ګټلی باوجود چې هلته محنت نه کېدو الله ورته ورکوو باوجود د دې چې محنت یې شروع کړو رب العالمین هغه شانتې رزق نه ورکوي دا ټول څوک کوي الله یې کوي الله رب العالمین دنیا ته ښیي وی زما بندګانو رزق دروازې ما سره دي د عزت دروازې ما سره دي د صحت دروازې ما سره دي ای زما بندګانو نه تاسو چاته عزت ورکولی شئ نه تاسو څوک ذلیله کولی شئ نه چاته رزق ورکولی شئ دا ټول په ټول څوک کوي رب العالمین دی کوي دریم حالت شروع شو بوډاوالی زما یې د پندو ګوره کله چې انسان بوډا شي که نه او د انسان په دې ګیرې کې سپین یاخته ولګي بعضې علماو لیکلي چې دا سپین یاخته اول د چا لګېدلی و نو بعضې وایي چې د ابراهیم علیه السلام لګېدلی و کله چې د ابراهیم علیه السلام ګیره سپینه شوه په اسلام کې نو د الله نه تپوس وکړو الله داسې دي دا ګیره خو سپینه شوه الله ورته وفرمیل دا ستا عزت دی دا ستا عزت دی ابراهیم علیه السلام دعا وکړل الله نور هم سیوا کړي اللهم زد فزد الله نور هم سیوا کړي فرمایي چې کله د مسلمان بنده
په اسلام کې ګیره سپینه شوله الله جل شانه دومره خوشحالېږي فرمایي دې بنده ته په یو سپین ګیره یو یاخته باندې وته یوه نیکي ورکړه او چې کله دا مسلمان بنده ګیره سپینه شوله او دې کله وفات شي دې قبر ته ورکوشي رب العالمین حیا الله له حیا ورځي چې دې رضا عذاب ورکو الله له حیا ورځي خو دوا حضور صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله مسلمان بنده بوډا شي حدیث مبارک مفهوم دی دو شیزونه پکې ځوانان شي د نبی علیه السلام فرمایي چې کله مسلمان بنده انسان دا چې کله بوډا شي دو شیزونه پکې ځوانان شي یو د هغې نه د مال حرص پکې سیوا شي بس هغه ځوانۍ کې دې د مال دومره لالچ نه کوو لکه په دې بوډاواله کې چې څومره کوي دې بوډا شي د مال دومره لالچ شروع کړي چې بچي سره هم خبرې پرېږدي د مال په لالچ کې دومره حد ته ورسي چې د بیبي سره هم روزانه جګړې لري نو دا حضور صلی الله علیه وسلم رښتیا خبرې کړې دي مال لالچ کول د دنیا لالچ کول دا خطرناک څیز دی چې څه دې په تقدیر کې الله لیکلي حق به درکوي قسم نه زیاته نه درکوي چې څه دې په قسمت کې رب العالمین به درکوي لالچ به نه کې لالچ کول دا عمل د سپي دی دا د زناورو عمل دی لالچ به نه کې دا به یقین ساتي چې زما الله هغه ذات دی چې ماشوموالي کې رزق راکړي ان شاء الله اوس به راکړي زما رب داسې ذات دی دویم طول العمر چې کله انسان بوډا شي نو بس دی و چې زما عمر نورم سیوا کې دی نورم سیوا کې دی حالانکه دا حضرت عمر رضی الله عنه مبارک راضي یو نوکر ځان نیولو او هغه ته ما ته روزانه مرګ یادوا روزانه ما ته مرګ یادوا ځکه ما سره بادشاہت را سره دی چې ما ته مرګ یادي نو چې کله د حضرت عمر رضی الله عنه په ګیره کې سپین ولګېدله هغه کس یې ختم کو دی هغه کس مقصد دا دی چې کېدې شي ما نه غلطي شوي څه خبرې په وجه باندې زمانه امیر المؤمنین خفه شوی نو عرض یې ورته وکړو جي تاسو زما ډیوټي ختمه کړل څه ګناه خو ما نه ده شوي څه غلطي ملطي وی نه وی بس ما چې تا ته وی ما ته مرګ یادوه هغه ټیم کې زما ګیره کې سپین نه و اوس زما ګیره کې سپین ولګېدل ستا وینا ته ضرورت نشته دا زما د مرګ استازي دي دا زما د مرګ وینا ده نو زما عزتمندو دا الله جل شانه مونږ تاسو باندې نعمتونه دي او دی الله رب العالمین په نعمتونو کې د ټولو نه اعلی نعمت د ټولو نه لوی نعمت څه دی هغه د ایمان رب العالمین مونږ تاسو ته ایمان ناکړی دی الله مسلمانان پیدا کړیو د مسلمان په کور کې الله پیدا کړیو د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک امت کې الله پیدا کړیو قسم دې د لوی احسان بلشتا دنیا ډکه د دنیا لاړ شي یهودیان ته وګوره عیسایانو ته وګوره څوک د اور عبادت کوي څوک د کاڼو عبادت کوي څوک د عزتمندو د ستورو عبادت کوي او موتا رب العالمین موتا ته ایمان راکړو او د ایمان نه پس رب العالمین دې خبرې ته راوستو چې وحده لا شریک عبادت وکړو څومره لوی انعام دی تاسو وګورئ د خلکو دا مړي دا کوم چې مړه کېږي او د غیر الله عبادت کوي دوی د مړو څخه حشر کوي څوک مړی رالي چې مړی وشي ایسته وسوځي تیل پې واچوي د چا مړی وشي چار چاپېره تاویږي ګډېږي دي د چا مړی وشي سمندر ته وراچوي د چا مړی وشي لاسونه دې کټ کوي الله رب العالمین په ښایسته ښکلي دین کې الله پیدا کړو والله جل شانه دې مړي ته الله کم عزت ورکو شریعت دې مړي ته کم عزت ورکو شریعت وایي مړی وشو غسل ورته ورکه دا د چا ملاقات ته روان دی د رب العالمین ملاقات ته روان د الله ملاقات ته روان دی د فرشتو ملاقات ته روان دی غسل ولا ورکه کفن ورته ور واچوه سپینه کپڑا علامه د خوشحالۍ ده سپینه کپڑا پې واچوه کفن ورته جوړ کا او ډېر په احترام او ډېر عزت باندې جنازګاه ته ویسه او د هغې نه پس جنازه پې وکړه قدر یې وکړه احترام یې وکړه
او د هغې نه پس ډېر په اکرام باندې قبر ته ورکوز کو قبر ته وسپاره اسلام دی دا د اسلام دین احکامات دي اوس که الله رب العالمین دا فیصله کړې وي چې نه دا مړی بس پوته اچوي یا الله رب العالمین دا فیصله کړې وي چې نه مړی به چې کوم دی نو سوځوئ نه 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 رب العالمین کریم ذات دی د الله فیصلې هم د رحم فیصلې دي د الله رب العالمین ذات رحیم ذات دی فیصلې هم د رحم دي زما یې د پندو یو انعام دا دی دویم را باندې الله کوم انعام کړی دی دویم را باندې الله پاک دا انعام کړی که نه چې مونږ او تاسو ته یو ډېره لویه هستي را کړې ده ډېره لویه هستي چې هغې ته ویلی کېږي امام الانبیا جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ښایسته او ښکلی پیغمبر الله را کړی دی حضرت جابر رضی الله عنه فرمایي یو ځل وایي نبی علیه السلام را روان و دلته رسواله سیمې سپوږمۍ م راختلې وه وایي ما د نبی علیه السلام ته داسې کتل بیا مې د سپوږمۍ ته وکتله بیا مې نبی علیه السلام ته وکتل بیا مې سپوږمۍ ته وکتله وایي ما وی چې دا رسول الله زیات ښایسته دی که دا سپوږمۍ زیاته ښایسته ده وایي قسم دی ما فیصله وکړه چې د سپوږمۍ نه زیات رسول الله ښایسته دی صلی الله علیه وسلم صحابه ورسره کم محبت و یو ځل نبی علیه السلام د زندګۍ اخرنۍ ورځې دي نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابه کرام راجمع کړل ای صحابه کما چا باندې گزار کړي چاته می سویلی را دي شپل بدل دی مانه والی زکه د مای د پندو مونږ تاسو باندې غمونه راځي او د ټول نه غټ غم سوکو محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم زه خپل واقعې ته واپس راځم نبی علیہ السلام چې کله وفات کیږي او دغه هستی د دنیا نزي صحابه کرام داسې حد ته ورسېدل چې کله د نبی علیه السلام د مرګ نه خبر شو ګونګیان شو کاڼه شو خلک وایي د ډېر غم د وجې نه مې غوږونه مو اوس کار نه کوي ژبه مې هم کار نه کوي وجود مې هم کار نه کوي دغه شانتې صحابه کرام ځکه هستي ته لاړله امام الانبیا ته لاړو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ واقع د واقعه ده نبی علیہ السلام باندې صادر کې پروت دی نبی علیہ السلام نے صادر کې درکو او د دوانو جهانو سردار محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم تندې مبارک باندې خپل کو او د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د سترګو نه اوښ روان شو الته حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ مسجد نبوي کې صحابه را جمع کړي اے واورې ګوره کچا دا خبره وکړه چا دا خبره وکړه چې نبی علیہ السلام د دنیا نه تللی دی هغه تللی د الله ملاقات ته تللی دی که چا دا خبره وکړه نو سر به دې په توره باندې ووام مجال شته چې چا خبره کړې وي صحابو نه برداشت کوله زمونږ نه د امام الانبیا زي زمونږ نه د محمد مصطفی زي صلی الله علیه وسلم زما یې د پندو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ راغی مسجد نبوي ته دننه راغی منبر د پاسه ودرېدو صحابه کرام را جمع شوله او یو عجیب انداز کې یو زرین خطاب یې شروع کو اے صحابو تاسو چې د کوم ذات عبادت کوئ چې هغه الله دی فإنه حی لا يموت هغه به همیشه ژوندی هغې نه مرګ نه راځي او حضور صلی الله علیه وسلم چې فقد مات نبی علیہ السلام وفات شو او د قرآن دا آیات یې وی وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم اے خلقو دا محمد صلی الله علیه وسلم دا الله رسولو د دې نه مخکې پیغمبران نغلي د دنیا نه تللي دي نو تاسو به څه کوئ په خپل پوندې به بدلوئ بل طرف ته به ځئ ابن عباس رضی الله تعالی عنہ ډېر لوی مفسر دی دی وایي چې کله وایي حضرت عمر ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د دې آیات تلاوت وکړو موږ ته تسلي میلاوه شو وایي ما وی چې قسم دی دا آیت اوس نازل شو کو دومره تسلي موږ ته میلاوه شوله نو زما عزتمندو هغه نبی علیه السلام د خپل زندګۍ نه مخکې صحابه را جمع کړل نو کما چا باندې گزار کړی چاته می سویلی را دي شنه دی خپل بدل والی یو صحابي پاسې ته الله نبی تاسو ما باندې گزار کړی دی او زنن د هغې خپله بدله اخلمه
نو صحابه حیران دي چې دی به د نبی علیه السلام نه څنګه بدلالي او په نبی علیه الصلاة والسلام به گزار څنګه کوي. نبی علیه السلام ته ویې راشه صحابه ناست دي. نو چې کله راغی نبی علیہ السلام ته فرمایي الله نبی تاسو د جهاد دپاره صفونه برابرول نو زه په صف کې کوږ ولاړم نو تاسو ما ته وې نیغ ودرېږه نو تاسو زما په دې ملا مبارک باندې ګزار وکړو او زما ملا چې کوم دی ښکاره وه. نبی علیہ السلام ته وې ښه نو نبی علیہ الصلاة والسلام ته خپله ملا مبارکه ښکاره کړله. الله اکبر. چې کله ښکاره کړله دا صحابي چې کوم دی ورنږدې شو او د نبی علیہ الصلاة والسلام د دواړو ولو منځ کې مهر نبوتو هغه فوراً چې کوم دی ښکل کو فوراً هغه مهر نبوت ښکل کو. نو نبی علیہ الصلاة والسلام ته فرمایي دې صحابي ته زما په خیر حضرت عکاش رضی الله تعالی عنہ نو نبی علیہ السلام ته وایي د جهنم اور څه کې چې جهنم لوګي در باندې حرام شو. جهنم اور څه کې جهنم لوګي در باندې حرام شو. ولې د کمی شونډې چې د حضور پاک صلی الله علیه وسلم د جسم سره ولګېدې نو په دې باندې د جهنم اور څه کې چې د جهنم لوګی پیم اثر نه کوي. نو دا ټول برکت د چا دی؟ محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم. نو زما عزتمندو الله پاک مونږ باندې ډېر انعامات دي. مونږ او تاسو د الله د نعمتونو قدر وکړو قدر. او زما عزتمندو دا مونږ او تاسو وایو که نه شکر د الله ادا کوو. دا شکر څه ته ویلی کېږي؟ نو علما فرمایي چې الله جل شانه د له کم نعمت درکړی دی دا نعمت د الله جل شانه د چاهت مطابق استعمالول دا شکر دی. سترګې دي الله درکړي دي داسې استعمالول لکه څنګه چې الله غواړي. غوږونه دي داسې استعمالول لکه څنګه چې الله غواړي. دماغ دي داسې استعمالول لکه څنګه چې الله غواړي. زړه دی داسې استعمالول لکه څنګه چې الله غواړي. حضور صلی الله علیه وسلم فرمایي الا ان فی الجسد مضغه خبردار په جسم کې یو ټوکړه ده که دا ټوکړه صحیح وه ټول جسم به صحیح. و اذا فسدت او که دا ټوکړه فاسده شوه ټول جسم به فاسد شي. حضور صلی الله علیه وسلم درې کرته وي الا وهي القلب الا وهي القلب. نبی علیہ السلام فرمایل دا زړه دی دا زړه دی دا زړه دی. نو که موږ ظاهري معنی تی والو باطنی معنی به وروسته والو ظاهري معنی به تی والو. کله چې د انسان زړه کا پرې د جسم کار کوي نه کوي. کله چې زړه ختم شو ټول جسم کار کوي نه کوي. معلومیږي دا چې د انسان په جسم کې بادشاہ چې کوم دی دا زړه دی. زړه دا زړه بادشاہ دی. هر هغه کار به کېږي چې زړه یو خبره زړه نه تسلیم کړي هغه کار ته نشي کولی. نو دا زړه دی. باطنی معنی څه ده؟ باطنی معنی دقه ده چې زما یې د پندو دقه زړه دی. که دا زړه په ګناه کې مبتلا شو دا زړه نو سترګې دې په ګناه کې مبتلا شو غوږونه دې په ګناه کې مبتلا شو لاسونه دې په ګناه کې مبتلا شو. ځکه زما یې د پندو دا زړه باره کې حضور صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا زړه فاسد شو ټول جسم فاسد شو. سړی چاته وایي که نه لکه دا پلاکي کس واله زونه یاره زړه مې نه غواړي دې خو څه په زړه باندې خو نه ځي په خپو باندې ځي. معلومېږي دا چې دا خبره زړه نه ده تسلیم کړي. تر هغه وخته پورې به د دې قدم مخکې ځي څو پورې چې زړه پې دستخط نه کړی. نو د اولنۍ محنت په زړونو باندې محنت کول د الله په ذات باندې کامل یقین جوړولو دپاره اولنۍ محنت په زړه باندې کول چې د زړه یقین داسې جوړ شي لکه څنګه چې د صحابه کرامو یقین جوړ شي. حضور صلی الله علیه وسلم کوم ځای کې دی؟ غار ثور کې دی. غار ثور کې کفار مکه راغله. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته فرمایي الله نبی که دې خلکو د لاندې خپل قدمونو ته وکتل نو ما ته په نظر باندې راځو. حضور صلی الله علیه وسلم ابو بکر صدیق ته خدا ونه ویل لکه شاته شه پناه شي ودی نه. دغه ټیم کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ابو بکر صدیق ته فرمایي لا تحزن ان الله معنا. مغم جن کېږه موږ سره څوک را سره دی؟ الله را سره دی. رب زموږ سره سره دی. زما الله زموږ سره سره دی. چې الله دې ملګری شو تعالی به څوک څه تکلیف درکړي. کله چې ابراهیم علیه السلام اور ته وراچولی کېږي فرشتې راځي. ابراهیم علیه السلام ته وایي څه مدد وکړو؟ ابراهیم علیه السلام ورته وایي په خپله راغلی وایي آو وایي رب العالمین زما حالات نه ني الله زما حالات نه ني. هغه اور ته الله خطاب کوي قلنا یا نارو کونی بردا وسلاما علی ابراهیم
اور ته الله خطاب کوي اے اور سلامتیا سره شه تاکي زما خلیل او دوست پروت دی اور ته الله د جنت باغی چې جوړ کړل دا مونږ چې دا خبره کوو د تبلیغ والا حضرات چې دا خبره کوي چې د الله نه د کېدو یقین د مخلوق نه د نه کېدو یقین د مونږ تاسو نه کې راشي بعضې خلک وایي دا مخلوق چې ګناهونه کوي او مخلوق دا کار کوي د دې خبرې څه مقصد دی نو زما یې د پوندو لږ تاسو په پښتو کې په ساده خبرو پوه کو زما یې د پوندو یو سړی د هغه لیټرین جوړ کو لیټرین یې جوړ کو او په دې لیټرین کې چې کوم دی نو ماربل هم ولګول او جپس یې پکې هم ولګول او ښه خواري پې وکړله اوس یو سړی دې ته رادن نه شو او دا لیټرین دا دیوالونه په ګندګۍ باندې څښا کوي نو دا چا چې دا لیټرین جوړ کړی د دې ګناه ده دا چا چې څښا کو د دې ګناه ده دا چا چې څښا کو د دې ګناه ده تو خو الله رب العالمین د کائنات شاهزاده پیدا کړی تا تو الله رب العالمین چې کوم دی نو یو عقل دماغ درکړی دی اوس ته د خپل عقل دماغ په شیطان د حکم مطابق استعمالې نو د الله ګناه ده دا خو ستا ګناه ده دا خو ستا کسب دی دویم زما عزتمندو اور مخلوق دی که نه دی مخلوق دی سمندر مخلوق دی که نه دی مخلوق دی چړه مخلوق ته که نه دی مخلوق دی و زما عزتمندو مونږ تاسو ته مخې ته ده موسی علیه السلام ته رب العالمین په دریاب کې 12 لارې ورکړې که ورې نه کړې ورکړې او په دغه فرعون چې کوم دی په دغه دریاب باندې الله هلاک وکړه هلاک یې نه کړو چړه ده ابراهیم علیه السلام د خپل بچي پسې راغستې وه که نه ده بچي پسې چې بچی پې ذبحه کړم نو چړې زما یې د پندو بچی ذبحه کوه ګډ الله ذبحه کو بچی الله پاک بچ کو اسماعیل علیه السلام ابراهیم علیه السلام څه کول الله څه وکړله اور چې کوم دی مخلوق دی که نه زما یې د پندو ابراهیم علیه السلام ورته ور ولېدو پکار دی چې هغه سوځول وکړي رب العالمین اور ورته جنت باغچه جوړه کړله او د الله نظام دی هغه څه به کېږي وما تشاءون الا ان يشاء الله رب العالمین هر هغه څه به کېږي چې څه رب العالمین غواړي څه الله غواړي زما عزتمندو مونږ تاسو له الله زندگی را کړې ده دا زندگی عزتمندو تیریږي دا د الله په دین کې استعمال کو سحر را پاسې سوچ دا کوه چې الله ماله د دین توفیق راکړي خدای پاک زما زبان زما عقل زما دماغ زما لاسونه خپې خدای د خپل نافرمانۍ نه بچ کړي خدای د بغاوت نه مې بچ کړي الله چې په کوم کار باندې ته خفه کېږي الله د هغې نه مې وساتې دعاګانې کوه رب داسې نه چې زه نیک عمل کوم او زما نیک عمل تباه او برباد نشي رب داسې نه چې زه د قرآن تلاوت کوم او زما د تلاوت ما ته نور میلاو نشي رب داسې نه چې زه ذکر کوم او ما ته د ذکر څه فایده نه میلاویږي رب داسې نه چې زه مس کوم او ما ته د مس څه فایده نه میلاویږي نه قرآن هغه تلاوت دی چې تا ته بیا الله اجر درکړي قرآن هغه تلاوت دی چې تا ته د هغې فایدې مخې ته راشي ذکر هغه فایده دی هغه راشي نو زما یې د پندو نه او دویم زما یې د پندو د خلکو په عیبونو باندې نظر نه ساتو هیڅ چا په عیب باندې نظر نه ساتو مولا جمیل صاحب بیان کې خبره کړه الله دې کمې پیښې معاف کړي وایي زمونږ د خلکو مثال نه دی د مچانو دی مچانو دا مچو دا په ټول جسم نه کینی دا مچ په ټول جسم نه کینی په جسم کې معمولی غوندې ځګې څخه دی پاک په ځای باندې کینی په ټول جسم باندې نه کینی انسان خو کمزور دی انسان کې به غلطیاں نه وي کمزوري به کي ټول خلک یو شانتي نه دی خو د انسان هغه بد صفت به نه راغلی ښه صفت یې راغله ښه صفت یې راغله عیب باندې نظر مه ساته ښه صفت یې راغله وایي د ځانه بچا نه جوړول بلکې ښه صفت یې راغستی او فرمایي کم انسان چې د خلکو په عیبونو نظر ساتي الله رب العالمین به دې کې کم عیب موجود دی دا بیماری به الله دې ته ولګي دا به دې ته الله ولګي نه ہر انسان خسڑے دے یہ تبلیغ کے ڈیل خبر کیږي یہ کس کا قصور ہے یہ میرا قصور ہے دا بنوي دا دې قصور دی مونږ به کله تقریر عزت کوو مونږ ته بوساغر یو عجیبه خبره کوله وای تاسو چې بیان کې خبره کوئ دا به نه وایئ چې دروغ تاسو وایئ حرام تاسو کوئ ګناهونه تاسو کوئ نافرمانه تاسو کوئ دا به نه وایئ نه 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 ځانه به شروع کې دروغ مونږ وایو نافرمانی مونږ کوو الله مونږ خپه کوو د نبی علیہ السلام د سنتو خلاف زندگی مونږ تیرو په دې خبرو الله خوشالي بل ټارګټ کې ځان به یادې نو چې بل سره ټارګټ او دا ګناه کوي او دیم په دې ګناه کې دی او دیم په دې ګناه کې دی معلومیږي دا چې ته خالص د الله ولی ا پښتانه متل کوي چې یو ګوته بل تني سه سلور دي ځان ته راځي
ځان به کمزوری ګڼې، نو چې ځان دې کمزوری وګڼو رب العالمین به درله عزت درکوي. قسم دی رب العالمین پې خوشحالېږي. دې ته عاجزي ویلی کېږي. عاجزي په خپل مونځ به فخر نه کوم چې زه منګزار یم، په خپل ذکر به فخر نه کوم، په خپله صدقه به فخر نه کوم. نه نه نه، زه کمزور یم، زه ډېر زیات کمزور یم. او زه کمزوره ځکه چې ما رب ماته ویلي ته کمزور یې. خلق الانسان ضعیفا، الله فرمایي انسان کمزوری دی، انسان کمزوری دی، انسان هیڅ چیز نه دی. زما د پندو ټیک ټاک سړی وی، ستا مجلس کې به هم ناست وي، ستا محفل کې به هم ناست وي، لږ ساعت پس پورې د دنیا نه وتلی. انسان څه شی دی؟ اوس په دې لږه مختصر زندګۍ کې ماله څه پکار ده چې زه مسلمان بنده خفه کړم. اوس ماله څه پکار ده چې زه مسلمان زړه ته دک او تکلیف ورکړم. مسلمان به خوشحاله ساتم چې څوک ته څه میلاویږي خانده وته. شریعت فرمایي د صدقې مقدار ثواب دی. خانده وته دا هغه زړه دې واخیستو، ودې خاندل زړه دې وله واخیستو. زما د پندو شریعت ډېر ښکلی دین دی. شریعت د امن دین دی، شریعت د بې امنۍ دین نه دی. دا موږ تاسو ایمان یادو که نو بعض علما د ایمان معنی کوي امن دینے والا. شریعت امن ورکوي. اسلام معنی سلامت دینے والا. اسلام د سلامتیا تعلیم ورکوي. بس دغه خبرې چې رالې نه نه، هر انسان دې ته د محبت په نظر باندې کتل. داسې نه چې قیامت کې راته الله وایي ای زما بنده تا خو ډېر ذکرونه کړي دي، تا خو ډېر تلاوت کړي، زما بنده تا نه خو زما بندګان خفو، زما خلق در نه خفو، ما چې پیدا کړي تا نه خفو. بعض علماء دا لیکلي، بعض علماء کتاب کې واقع کتل. نوح علیه السلام ته الله فرمایي د خاورو لوښي جوړ کړه، د خاورو لوښي جوړ کړه. الله ورته حکم وکړو، نو د خاورو لوښي خو ډېر په مشکل جوړېږي. نوح علیه السلام ډېر په مشکله باندې هغه لوښي جوړ کړله. چې کله لوښي جوړ کړله بیا ورته رب العالمین فرمایي وس یې مات کړه. الله ورته یې ماته کړه. یا ربا دا خو ډېر په مشکله ما جوړ کړله، اوس یې ماتوم ولې مقصد څه دی؟ نو الله ورته وفرمایل ای نوحه تا چې خپل قوم ته بددعایي کوله، تا چې خپل قوم ته خیرې کولې چې الله په مخ ته ځمکه یو کافر پاتې نه کې، دا زما بندګان نه وو، دا مانو پیدا کړي. دې پیدایش چا کړی دی؟ د دې د پیدایش تربیت چا کړی دی؟ نو نن ته په دې لوښو باندې خفه کېږې که نه خفه کېږې؟ دقه شان زه په دې خپل بنده باندې خفه کېږم، په خپل بنده باندې خفه کېږم. نو زما د پندو داسې نه قیامت کې الله دا ووایي چې زما بنده ډېر اعمال دي کړي خو زما بندګان در نه خفه وو. نو زما د پندو هېڅوک به نه خفه کړو، هر سړی به خوشحاله ساتو. د مرګ او د ژوند هېڅ پته نه لګي، هېڅ پته نه لګي. دا رحیم ګل حاجي صاحب و، ټیک ټاک سړی و، 2-3 ورځې بیمارۍ د هغې نه په زما د پنده دنیا نه لاړ. خو لا بیا هم خو 2-3 ورځې بیماریانې ټیک ټاک سړی تا مجلس کې به ناست دې ځای به درد راشي، بس غریب په پاستر ګوري، هېڅ پته به ورته هم ونه لګي. نو زما د پندو اوس الله رب العالمین زندګي را کړې. دا زندګي د الله رب العالمین د طرفه غنیمت وګڼو. یو منټ، یو سیکنډ، یوه ګړۍ مونږ تاسو الله یاد، الله ذکر کو. زما د پندو زندگی به الله ښایسته راکوي، ښکلې زندگی به الله راکوي، د چین سکون زندگی به الله راکوي، د ټینشن زندگی به الله نه راکوي، د سوچونو زندگی به الله نه راکوي، د پریشانۍ زندگی به الله نه راکوي. دا د قرآن فیصله ده. من عمل صالحا من ذکر و انثى وهو مؤمن فلنحيينه حیاتا طیبه. دا الله د کتاب فیصله ده. ما باندې ایمان نه وړه، الله فرمایي ایمان نه پس نیک عمل کوا، ما یادوا کدا نارینه دی او که زنانه دی، دنیا کې به دا انعام وکم. فلنحيينه حیاتا طیبه، زندگی به پاکه ورکم، زندگی به د عزت زندگی ورکم، د عزت د ډکه زندگی به ورکم، او د هر انسان په زړه کې به د دې محبت واچوم، او په قیامت کې به اجر عظیم ورکوم. او که دا دې ونه کړل نو 14مه سپاره کې الله فرمایي ومن اعرض عن ذکري فان له معیشة ضنکا. زما دین دی مقابله کې راوستو، زما د دین نه دی هټ کر زندگی تیر کړل. الله فرمایي زندگی به دې تنګ کم. تنګ زندگی هم ګو تاسو ټول پیژنو. تنګ زندگی دغه ته ویل کېږي چې په خپل زندگی کې دومره حد ته ورسي چې کله کله بیا د مرګ تمنا مو وکړي. په خپل زندگی باندې دومره تنګ شي چې خپل بچیم الله دې کمه پېښې ما کې خپل بچیم د خپل لاس ووجني. په خپل زندگی دومره تنګ شي چې بیا خودکشي ته ورسي. په خپل زندگی دومره تنګ شي چې بیا خوب هم وتښتي. دا یې زما د پندو د کم شي کمې دی، دا د الله د دین کمې دی. چې کله د الله دین راغی هېڅ شي کمې به الله نه راوړي. هر څیز به الله درکوي، هر څیز به رب درکوي. او یو کار هم د مخلوق دپاره نه کوو، هر کار چا دپاره کوو؟ الله دپاره.
ستا معامله د رب سره ده تا الله ډېر ښه پېژني ستا په زړه باندې الله عالم دی الله فرمایي ستا په دې زړه کې چې دننه څه دي علما مثال ذکر کوي په تور غار کې په تور کمر باندې تور میږی روان دی د تور میږي په دماغ کې چې دننه څه دي الله پې عالم دی الله په دې عالم دی نو زما او ستا په زړه باندې الله عالم دی نو زما د پندو چې موږ تاسو تعلق الله سره جوړ کړو او هر عمل د الله د رضا لپاره کوو یو کار یا کاری دپاره نه کوو که زه مونځ کوم که زه ذکر کوم زه جومات جوړوم زه مدرسه جوړوم زه تلاوت کوم زه بیان کوم زه هر څه څیز کوم د الله دپاره بس زما د رب سره کار دی زما د مخلوق سره کار نشته زما د خالق سره کار دی نو چې کله دا خبره د ذهن ته رالل چې هر عمل د خالق دپاره رب العالمین به درله عزت درکوي قسم دی رب العالمین به د خلکو په زړونو کې الله چې دا سړی مخلص سړی دی او که د مخلوق دپاره کار دی کوو چې بس خلک زما صفت وکړي چې بای دا خو ډېر ښه سړی دی دا خو ماشاءالله غم خادی کې هم تکړه سړی دی او دا خو چې کوم دی نو په روټۍ کې هم تکړه سړی دی او دا په سخاوت کې هم تکړه سړی دی او دا فلا فلا دا خبرې چې کله سینې ته رادن نه شوې که نه دا ډېرې خطرناکې خبرې دي دا د تباهۍ ته رسوي دا د نقصان ته رسوي ښه صفات دي چې چاله الله ورکړي ښکلي صفات دي لیکن معامله به د چا سره ساتي د رب سره ساتي د الله سره به ساتي نو دې وجه باندې ما د پندو مونږ او تاسو د دې دنیا نه تک شته د دې دنیا نه مونږ او تاسو زه عزتمندو هېڅوک نه پاتې کېږي قسم دې پاتې کېدل نشته ګورئ هېڅوک نه تاسو ګورئ په دې کال کې دننه زما د پندو تاسو پروش لا غریب وفات شو بیا ولشاه ماما پسې وفات شو اوس رحیم په دې ځای کې بناسو دا رحیم ګل حاجي صاحب پابندۍ سره زموږ د دې مقتدیانو نه دا رحیم ګل حاجي صاحب تکړه سړی و د جمعې بیان ته به اول نمبر په دې ځای کې ناسو زه چې بهرحال اول نمبر به غریب په دقه ځای کې ناسو نو هغه مجلس کې هغه نشته نن قبر کې پروت دی خاورو سره دی دقه شان دي زما او ستا حال لرم ما ته هم نه ګوري چې دا خو ملا دی دا مسلې کوي نه نه قتل پکې نشته چې کله د الله فیصله راغلل ها زموږ استاد محترم سے بیمار و هغه باندې څه جادو اثر شوی و زما استاد و سوات کې بیمار پورسۍ ته ولاړم چې کله لاړم بوډا شوی سپین ږیری شوی زموږ د مدرسې ته بیان ته هم راغلی و ډېر ښکلی سړی ډېر پاک سړی دی مرکز کې بیان هم کوي سوات کې موږ له تپوس له لاړو کېناستو ورسره یو ډېر ښکلې ښکلې عجیبه عجیبه خبرې به یې کولې جمعه ما ورته ویل چې تاسو ته ډېر تکلیف رسېدلی مونږ اورېدلي چې تاسو کله بیان ته کښېنئ تاسو بیا راولېږئ څه جادو اثرات پې شوي نو هغه یو خبره وکړله خبره زما ذهن کې اوس هم دننه پرته ده مکمل مضبوطه ما ته ویل ګوره عبدالله واوره هغه ورسره واوره وایي که زما په بیمارۍ باندې الله خوشحاله دی زه پې خوشحاله یم که زما په دې بیمارۍ باندې الله خفه دی نو زه پې هم خفه یم که زما په دې ژوند الله خوشحاله دی زه پې هم خوشحاله یم او که زما په مرګ هم الله خوشحاله دی زه پې خوشحاله یم دقیقه زندګي وایي بس زه په هغې خوشحالېږم چې زما رب پې خوشحاله زما الله پې خوشحاله نو څومره قیمتي خبرې دي الله دې که مې پېښېمه کړي که په دې ټیم کې په دې سپینه ګیره باندې چا باندې جادو اثرات وشو څه بیماري پرې راغله خدای خبر چې دی به کمې کنځلې کوي کمې خبرې به دی کوي ولې د هغه د ابتدا نه واله ټول بچي عالمان ابتدا نه واله د هغه زندګي الله سره تعلق الله رب العالمین په دغه سخت بیمارۍ کې دغه د زبان نه ښایسته او ښکلې خبرې وتلې دې وجه باندې زما عزتمندو الله جل شانه موږ تاسو له زندګي راکړي خپل تعلق د الله ذات عالیه سره جوړ کړو او زما او ستا زندګي ټوله د محمد مصطفی صلی الله تعالی علیه وسلم سنت مطابق خوراک ته کېنم لاس وینځم روټۍ ته کېنم بسم الله ویم اوده کېږم بیا د اوده کېدو دعا ویم لیټرین ته دنده کېږم دعا ویم جمعه ته را دنده کېږم دعا ویم چردام کوم دعا ویم مسواک وهم زما د معاملات چې کوم تجارت کوم کاروبار دی دې باره کې علماو نه تپوس کوم په داسې حالاتو باندې خپله زندګي تېرول زما د پندو شریعت تا ته نه و چې دنیا مه ګټه بالکل دنیا ګټه شریعت ته نه یې منې کلی ځکه زما د پندو حلال مال ګټل دا ثواب دی دا ګناه نه ده په دې لهج باندې خپله زندګي تېرول دا دنیا کې هم کامیابي ده دنیا کې هم ښایست دی آخرت کې هم کامیابي ده الله تبارک وتعالی دې عمل کولو توفیق راکړي اقول هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين دعا وکړه الله ګناهونه معاف کړي الله د ټول عالم ګناهونه معاف کړي سمیع سمور الله د عمل کولو توفیق را نصیب کړي زموږ د کلي کې کوم واقع شوي د حاجي صاحب وفات شوي دعا وته وکړه رب العالمین دی ولا قبر د جنت باغې جوړ کړي او څونه مسلمانان زموږ د کلي کې مشران کشران زنانه څومره چې مړه دي الله رب العالمین د ټولو مغفرت وکړي الله رب العالمین د ټولو مغفرت وکړي زما د پندو دعاګانې الله قبلوي هر ټیم کې الله دعا قبلوي که زه ګناهګار یم ته ګناهګار یې په دې مجلس کې ماشومان ناست دي ماشومان د ګناه نه پاک دي د هغو دعاګانې الله قبلوي رب العالمین د ټول امت مسلمه مغفرت وکړي الله رب العالمین موږ د خپل قهر د خپل عذاب د امتحانونو نه د مصیبتونو نه د تکالیفو نه د شر فسادونو نه د مشکلاتو نه رب العالمین د موږ مسلمان محفوظ وساتي الله رب العالمین د رحم کرم معامله وکړي اخر وخت د عفاق او عظیم کلمه نصیب کړي لا اله الا الله